بسم الله الرحمن الرحیم. شمشاد ته یوه سرچینه تاییدوي چې په نږدې راتلونکي کې به درې اروپایي هیوادونه په پلازمینه کابل کې خپل سفارتونه پرانیزي. بل لوري ته بلمبورګ ورځپاڼې یا خپرونې په یو راپور کې ویل دي چې درې اروپایي هیوادونه به په نږدې راتلونکي یا په نږدې میاشتو کې به په پلازمینه کابل کې خپل سفارتونه پرانیزي. دا په داسې حال کې ده چې همدا تیره ورځ په قطر کې د اسلامي امارات د سیاسي دفتر مشر سویل شاهین له شمشاد سره په مرکه کې تایید کړه چې ځینې هیوادونه هڅه کوي چې د کوم هیواد پرته نوم اخیستلو وایي چې دوی به هم په پلازمینه کابل کې خپل سفارتونه بیرته پرانیزي. دوی وایي چې ټول هیوادونه یې سره خبر روان دي، تعامل روان دی، تر څو وکړی شي چې دوی قانع کړي او بیرته په خپله پلازمینه کابل کې دوی خپل سفارتونه پرانیزي. دا په داسې حال کې ده چې دیارلس سفارتونه لا هم په قطر کې خپلې چارې له هغه ځای څخه مخته وړي. زموږ څو اساسي پوښتنې دا دي چې آیا د دوهې ناستې وروسته داسې تعامل به شونی وي چې نړیوال بالاخره له طالبان په رسمیت سره وپېژني، او دغه راز د سفارتونو پرانیستل د رسمیت پېژندلو لپاره څومره یو مثبت ګام دی؟ آیا د اسلامي امارات له لوري د بهرني سیاست ماهیت څه دی او اصلیت څه دی چې په دې اساس به دوی نړۍ ته قناعت ورکړي چې بالاخره طالبان په رسمیت سره وپېژني او دوی سره اړیکې وپالي؟ سلامونه، وخت مو په خیر. زه شاغه سادت یم، تاسو ته محرق وړاندې کوم. په دې ټولو مسایلو به راسره لا ډېر بحث وکړي د پوځي او سیاسي چارو کارپو اختر محمد راسخ صاحب او د نړیوالو اړیکو کارپو وایس ناصری صاحب. درنو میلمنو، کور مو باسي باسته ښه راغلاست. ناصری صاحب، پیل به له تاسو وکړو چې شمشاد ته څو ورځې وړاندې څو سرچینو تایید کړه چې ځینې اروپایي هیوادونه به په خپل پلازمینه کابل کې له سره خپل سفارتي چارې پرانیزي او دلته به خدمات پیل کړي. آخوا د امریکا بلمبورګ خپرونې په یو راپور کې ویل دي چې درې هیوادونه هڅه کوي اروپایي هیوادونه چې په پلازمینه کابل کې به خپل سفارتي چارې فعاله کړي. آیا دا د رسمیت پېژندلو په لور یو ګام دی او دا به کوم هیوادونه وي؟ با عرض سلام و از آر سپاس امتران جناب سادا صاحب، خدمت حضور شما، همکاران تکنیکی شما و خدمت میمان برنامه آقای راسخ و بینندهایتان. شناسایی و تعامل رسمی قانونمند و دیجور فقط زمان میتونه با یک دولت صورت بگیره که در شورای امنیت پیشنهاد شود و تصویب به همه شورای امنیت پنج عضو دائمی و ده عضو غیر دائمی برسه که یک دولت و یک حکومت در جهان به رسمیت شناخته شود. به اسامبلی عمومی یا مجلس عمومی سازمان ملل متحد که سالانه دایر میشه این ارجاع میشه و بعد از بررسی کمیته تحریم های سازمان ملل متحد پیشنهاد میشه که او دولت به رسمیت شناخته شود. به اکثریت آرا اگر کشورها قبول کردن، او دولت به عنوان یک دولت رسمی و قانونمند نمایندگی از اون کشور در سازمان ملل متحد میکنه. تا به امروز این تحول صورت نگرفته. زمانی که جلسه سوم دعا صورت گرفت، متعاقب از او یک لیست 61 نفره هست رهبران طالب ها انتشار یافت. اینا 61 نفر در تحریم های سازمان ملل متحد هستند و در لیست سیاه هستند که نباید اجازه سفر اینا داشته باشند. و عین زمان کمیته تحریم های سازمان ملل متحد هفته گذشته گزارش تا کاندیدی دیگر نشر کرد که از حضور القاعده، داعش و تی تی پی در افغانستان گزارش. ناصری صاحب، دغه راپور هم اسلامی امارات رد کرد. وی ویل چې په افغانستان کې وسلوالې ډلې نشته او دغه ډول ادعاوې چې کېږي له کوم هیوادونو پرته له کوم ثبوته دغه ډول معلومات ورکوي، دا اسې پروپاګاند دی. راځو دې ته چې له بس نه ونه وځو. ستاسو په ان باندې، ستاسو په باور باندې به دغه درې هیوادونه به کوم وي؟ په تاسې حال کې تاسو ویلي چې ملګرو ملتونو امنیت شورا ته به وړاندیزونه وړاندې کېږي او له هغې وروسته به دوی خپلې سفارتي چارې پالوي. آیا واقعا دغسې به یوه چاره ترسره سي او که نه؟ هیڅ کشور در افغانستان سفارت به عنوان یک نهاد دیپلماتیک در سطح سفیر باشه در افغانستان باز نکرده. نماینده هایی که در افغانستان از کشورهای مختلف به شمول چین و روسیه و اینا هست، اینا در سطح کاردار هستند. زمان یک سفیر میتونه در یک کشور بیایه که اگریمنتش قبول شوه و رابطه دولت با دولت ایجاد شوه. زمانی که رابطه دولت با دولت ایجاد نشه و یک دولت قانونا رسما دولت مقابل به رسمیت نشناسه، سفارتخانه باز کردن نیست بلکه کارهای کنسولی هست، کارهایی هست که به خاطر حفظ منافع
کنسولی حفظ منافع اقتصادی، سیاسی، امنیتی کشورها نماینده های در سطح پایان روان می کنند. این نمایندگی باز کردن به معنای به رسمیت شناختن یک دولت و حکومت نیست. سلام دوستی. خاغلی نستری سیب تاسته بیر تر اگرزو. راسخ سیب سلام ستری میشه ی وقت مو بخیر. باست در دیر کر اغلاس که پیل دی اکرل تاسته خب اسپانیا ویلی و کچیری پا بامیان اکدی دوی دری وگری نو وجل شیوی دوی با پا پلازمین کابل که سپارات پرانیستالی و. او دغر از اسلامی امارت وای دم گردی پا پلازمین کابل که در تلس تر شپار سی وادونو پر سپاراتی چاری فعال دی او ات در سی وادونو که دی امارت چارواکی په سپارتي چارو باندې حاکمیت لري او دغلته خپلې چارې په منظم ډول سره مخ ته وړي. آیا دغه درې هیوادونه که چیرې احیانا سفارتونه پلازمینه کابل کې پرانیزي دا د رسمیت پیژندلو په لار یو مثبت ګام دی او که نه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه ګران قدر تاسو ته او ستاسو د میز محترمو ګران قدرو میلمنو ته او تلویزیون لیدونکو او اورېدونکو ته وعلیکم السلام په خیر اوسئ. ګورې د سوال پاک له ویلی سم افغانستان نن داسې یو جغرافیا یا داسې یو حالاتو کې مونږ قرار لرو دغه جغرافیا مو چې د نړۍ له ادرسه د تعامل او د رسمیت پیژندنې لاره نه ده همواره شوې. په دریو کلونو کې طالبانو عقلا داسې یو نړۍ ته داسې یو پیغام نه ده وړاندې کړی چې هغه پیغام له ادرسه دنیا د دوی سره، نړۍ د دوی سره، ګاونډي ملکونه د دوی سره، د دنیا ابوالقدرتان دوی سره د رسمیت پیژندنې لاره همواره کړي. زه فکر کوم دلته هم دا د رسمیت پیژندنې او د تعامل لاره دلته هم د سیاست په ډګر کې یو سیاسي معامله باندې مبدله شوې ده، تجارتي معامله باندې مبدله شوې ده، استخباراتي معامله باندې مبدله شوې ده. هغه څه چې یو دولت غواړي چې د خپل د ولس د خیر او د خیرخواهۍ دپاره، د ژوندانه د تقاضا او د حلولو دپاره، د خپل د ولس د بقا او د بسیا کولو دپاره، هغه پروګرامونه یا هغه څه چې ولس غواړي هغه دې په عقلا په یوه صفحه کې راسي او د دولتدارۍ له ادرسه دنیا ته وړاندې شي چې دنیا عقلا دا وګوري چې طالبان څه غواړي، طالبان څه کوي. په درېو کلو کې طالبان فقط یو همدا خبره کوي چې شریعت او شریعت اسلامي، شریعت او شریعت اسلامي. راسخ صاحب، له بس نه وځو احیانا که چیرې دغه هیوادونه رسمیت پیژندلو ته زمینه برابروي، دا خو خپله په رسمیت پیژندلو لپاره یو مثبت ګام دی. او بالاخره اسلامي امارت وایي چا د افغان خاورې چا پر ضد نه کارول کېږي، اړتیا سي اړتیا لري هیوادونه اسلامي امارت سره تعامل وکړي. ګورئ، د رسمیت پیژندنې لاره هموارول یا رسمیت پیژندنې په دغسې پروګرام باندې دا اوس روانه شوې ده او نړۍ دوی سره فقط یو کشمکش د استخباراتي په جګړه کې راپیښه ده. دا رسمیت پیژندل زموږ د ولس په خیر نه دی. زه پوهېږم چې دا صحیح خبره ده چې یو تعداد ملکونه راځي د خپل د ملي د ګټو دپاره، د خپل د اقتصادي ګټو دپاره، خپل د استخباراتي ګټو دپاره دوی غواړي چې سفارتونه خلاص. ولې په رسمیت نه پېژني؟ سوال دلې دی چې ولې ما په رسمیت نه پېژني؟ ولې رسمي ستا سفیر نه راځي؟ وروره، منظم ستا د چا خبره د دولت او د دولتونو ترمنځ یو بل ته نه معرفي کېږي، علته څه دی؟ دا ګورئ عزیزانو، په موږ باندې دا هم لنډې دي. دا زموږ د دولتداران چې عقلا دوی دولتدارۍ دعوې کوي، دا په دو باندې ملنډ دی چې ته وروره راځې انګلستان وایي چې زه غواړم چې سفارت خلاص کړم، نو ولې په رسمیت نه پېژنې؟ چین وایي زه غواړم سفارت مې خلاص دی، ولې په رسمیت نه پېژنې؟ یا روسان، یا نور، یا نور. علت دا دی ګورې عزیزانو، اوس په افغانانو باندې د رسمیت پېژندنې پروګرام هم د یوه سیاسي معاملې له ادرسه به کېږي. بالکل، یعنې معنا دا دی چې دلته دولت وجود نه لري، د دولت فرمانونه او د دولت کړنې او د دولت هغه پروګرام وجود نه لري، قانون اساسي وجود. فقط راځم تا سره کښېنم، خو ته که ماته فقط یو خبره دا ده چې دوی وایي چې موږ افغانستان جغرافیا د نور نړۍ په مقابل کې نه استعمالېږي، دلته امنیت دی. وروکه امنیت نه، زه ودرې یوه دقیقه اجازه راکړه. امنیت خو په قبرستان کې هم دی. امنیت خو وروره بهترین امنیت دی. یو مړی په بل بڼي تعرض نه کوي. سوال دلې دی چې ولې دنیا ته دا پیغام نه ورکوي چې ولې ما په رسمیت نه پېژنې؟ دنیا به تا نه څه غواړي؟ دنیا وروره تا ته عقلا ته پروګرام د تکامل، د رشد، د اقتصاد، د افغانستان د بسیا د پاره ته لري که نه لري؟ راسخ صاحب، فقط همدا ده. بلې صاحب، راسخ صاحب، اسلامي امارات وایي چې نړۍ داسې غوښتنې کوي چې هغه د افغانانو لپاره د منلو نه دي. خو دغه مشروع او نامشروع غوښتنې د په ډاګه کې دسې داسې غوښتنې دسې بالاخره سې اسلامي امارت نه کېږي. مهرباني راسخ صاحب،
بله بله مهربانی راسخ سب ما پوښتنه مطرح کړم علي اسلامي امارات وایي چې د رسمیت پیژندلو پر وړاندې غرب یوه لویه بهانه جوړوي ځینې ملحوظات لري دا ملحوظات څه دي ستاسو په باندې او دغه را زیاتوي دوی چې مشروع نامشروع غوښتنې دي چې دا مشروع نامشروع او نامشروع غوښتنې څه دي باید ملت ته په ډاګه سي ملت پوه سي پرې ګورې قربان اوسم مشروع نامشروع یې دا دی چې هغه څه چې دوی خپله د طالبانو په دوحه کې پرېکړه وکړله یو خلیلزاد سره یې کړې ده هغه تر اوسه عملي شوې نه ده وخت چې کابل ته را ورسېدل دوی په بل خواته لاړل هغه پروګرامونه ټول تر خپلو لاندې کوي غرب هم درته وایي چې وروره ته چې زما پروګرام نه منې ته چې ما سره تا وکړه نه ده کړې زه تا په رسمیت نه پېژنم بله خبره ده ته چې د ولس د خپل ولس دپاره د سباون پلانونه نه لرې ته چې د ولس دپاره د بشري حقوقو پلان نه لرې ته چې خپل ولس ته عقلا هغه احترام د بشریت نه کوې نو دا خو ستا ګناه دی وقربان دې سم د اوس نجونو په وړاندې درې کاله مکاتب دې بنده کړې ده د خویندو په وړاندې د کار دروازې دې بندې کړلې افغانان په فرار کې روان دي وروره تباهي روانه ده ډوډۍ خلک نه لري کار نه لري او ته وایې چې ما په رسمیت پېژنه دا په رسمیت پېژندنې یعنې څه ته څه ګټه تا ته به وشي فقط په دغه باندې چې تاریخ کې د دنیا د نړۍ په دغه کې ولیکل شي چې د طالبانو دولت په رسمیت پېژندل شوی وه نور ته آیا د خیر د ترقۍ د پرمختګ سلامت چې دغه ولس د بسیا دپاره کوم پروګرام لري که نه لري دغه پروګرامونه دي چې غرب دوی سره نه مني نه شرقي مني د دنیا هېڅ بل تر اوسه پورې دا تازه سوی نه دی چې ووایي چې په ډاګه ووایي چې موږ طالبان په رسمیت پېژنو هر یو وایي چې موږ یې پېژنو ګورئ موږ یې پېژنو مګر شرط لري شرط دا دی چې وایي وروره داسې یو نظام وي چې ولسونه په کې ټول افغانان په کې برخه ولري راسخ صاحب سلامت اوسئ درنو لیدونکو اوس هم زه یو لنډې دمې ته له دمې وروسته هم بحث دوام لري عزتمند لیدونکو بیا هم ښه راغلاست مهراغ دوام لري ناصری صاحب کراسو دې ته چې د اسلامي امارات درې کلنه حاکمیت څنګه بولئ ولې لا هم ځینې هیوادونه چې اسلامي امارات سره اړیکې پالي خو په رسمي ډول سره نه پالي لامل یې څه بولئ خب عوامل تاریخی، عوامل جغرافیایی، فرهنگی، سیاسی و امنیتی در تحولات افغانستان در یک قرن یا دو قرن گذشته بسیار رول داشته. مخصوصا تحولات افغانستان عوامل داخلی و بیرونی داره. غلبه نظامی طالبها بر اساس غلبه جنگ و توافقنامه دوحه و شکست کامل نظام جمهوریت و فروپاشی نظام و فروپاشی افغانستان در 21 اگست سال 2021 در 15 اگست 2021 شاهد از این بودیم که همه چیز آزم فروپاشید و جهان شاهد یک تحول بود که انتظارش نداشت شک شد بناهن از امو زمان تا به امروز جهان چهار شرط اساسی را پیش پای طالبا گذاشت که عبارت از رعایت حقوق بشر، حقوق زنان و دختران، مسائل مکاتب، تعلیم، تحصیل تشکیل یک دولت قوی ملی که مشروعیت ملی داشته باشه، رضایت ملی داشته باشه، مشارکت سیاسی باشه، نمایندگی از همه مردم افغانستان، اقشار، زنان، مردان، اقوام افغانستان و جریان‌های سیاسی باشه، یعنی یک دولت متنوع باشه، تنوع سیاسی باشه. و از همه مهمتر مسئله حضور گروه‌های تروریستی است که هفته گذشته باز هم بعد از 3 سال بعد شورای امنیت اعلان کرد که 21 گروه تروریستی در افغانستان فعالیت میکنند حتی پایگاهشان و ولایاتشان گفت و مراکزشان و قدرت نظامیشان بنابراین جهان خواستهای مشخص از طالبا دارند که باید اینا عملی کنند طالبا تا به امروز دولتی نساختند که قانون اساسی داشته باشد دولت سرپرست حکومت سرپرست به یک دولت قانونمند مبدل شود مرکزیت سیاسی باشد متاسفانه مرکزیت سیاسی افغانستان در قندهار است و حکومت در کابل است و حرفایی که در چوکات حکومت و مسئولین حکومت در کابل میگن برای جهان قابل پذیرش و اعتماد و قبول نیست ناصری صاحب طالب اسلامی امارات وایي سه نړیوال هم د دوی غوښتنې د ملي یو شپېته طالب چارواکو باندې بندیزونه نه دي لرې سوي دي افغانستان هوایي حریم به نه نقص کېږي د افغانستان په کورنۍ چارو کې به لاسوهنه نه ویل کېږي وایي هغه سیرې به په هیڅ صورت سره په حکومت کې ځای پر ځای نه شي چې دلته یې په تېرو شلو کلونو کې وازمایل شوې او هماغه سیرې وسې هېواد یې په دغسې بد وضعیت کې پرېښود آیا دغه کسان بیا هم دا ملت غواړي ببینین اگر تولات 46 سال گذشته را به تجربه بشینیم و به تحلیل بشینیم متاسفانه
همی جریان های چپ و راست در تحولات افغانستان نقش داشتند. یک بخش از تحولات حزب دموکراتیک خلق بود، مجاهدین بود و بعد از حکومت مجاهدین شکست از اونا آمدن یک باره دولت طالب ها بود. امارت اسلامی طالب ها 5 سال حکومت کرد، همین چهره هایی که امروز حکومت میکنند چهره هایی بودن که در اون زمان بودن، حکومت 20 ساله که آقای کرزی و غنی و دموکراسی و مجاهدین بود. بنابراین اگر بخوایم افغانستان رو بسازیم باید هم دیگر پذیری داشته باشیم، همه چهره های سیاسی افغانستان، چی طالب ها، چی مجاهدین، چی تکنوکرات ها، چی چپی ها، چهره های تکراری هستند، تجربه شدند و ملت افغانستان اینا را تجربه کرده. ولی امروز اگر بخوایم اگر افغانستان رو بسازیم نباید محدودیت خلق کنیم و بگویم تو باش و من باشم، بلکه باید بر اساس یک گفتمان ملی کسانی را که ملت افغانستان میپذیرند در اساس انتخابات، در اساس رای مردم، صندوق رای اونامون را ما باید بپذیریم، دموکراسی را بپذیریم، همدیگر پذیری و تنوع سیاسی را بپذیریم. حاکمیت و حکومتی که بر اساس کودتا و غلبه نظامی ایجاد شود و به زور تحمیل شود ساده سبور کسی نمیپذیره. طالبان میتونن حکومت کنن بدون رضایت مردم، بدون مشروعیت ملی. په کوردنه نه د اسلامي امارت بهرنۍ کورنۍ سیاست څنګه بولی سي بل اخر ځینې وادونه د غدب دې ته په هڅه کې د خپل سفارتونو په پلازمینه کابل کې پرانیزي، ستاسو په اند باندې امارت باید کورنۍ دندې سي دي هغه باید کومې دندې سي باید تر سره کړي تر څو ورو ورو تعامل ته زمینه برابره شي تر څو افغانان له روان بشري وضعیت څخه وژغورل شي او دغه راز چې لوږه د فقر د نړیوال بندیزونه دي افغانستان کنګل شوې شتمنۍ ده در اخوستي او دلته پراختیایي پروژې پیل شي. تا زمانی که شروط جهان، شروط چین، شروط روسیه، فرمات مسکو، شانگهای، کشورهای منطقه و از همه مهمتر سازمان ملل متحد دعای 1، 2، 3 قبول نشه، عملی نشه و طالبها تعامل مثبت با جهان نداشته باشند، نه چین، نه روسیه، نه کشورهایی که سفارت دارند و طالبها را سفارتخانه هایشان ندانند، اینا را به رسمیت نشناسه. هیچ کشوری در جهان به شمول هند و پاکستان و روسیه و ایران حاضر به شناسایی امارت اسلامی طالبا به شکل که حکومت میکنن نیست. اگر طالبا میخواین واقعا به ملت افغانستان خدمت کنن، شروط افغانستان مردمش و شروط جهان بپذیرن، زمینه را برای تشکیل یک دولت ملی ایجاد کنن که به او دولت هم حقوق بشر مراعات خواهد شد، هم حضور تروریست ها منتفی خواهد بود و جهان هم با او تعامل مثبت میکنه و کمک های جهان به افغانستان سرازیر میشه. جهان نه تنها سفارت ها را باز میکنن که بلکه پروژه های اقتصادی و سرمایه گذاری های جهان باعث رشد افغانستان میشه. تشکر ناصر صاحب. خب راسخ صاحب کراسو دیتا چه ساس پان باندی با دوحه کسی کومه ناس تر سر سو اسلامی امارات دغه ناس لاسترالون و دکه و بلل او دغه راستی را ورز اصول شاهی نویل سزینی هیوادون دوی و سر خبری پیل کردی دی سی غارد سی پا کابل که سپارت پرانزی دغه با کم هیوادون ایک مشخصن ستاس پان باندی دا با کم هیوادون وی او بل داسې وای امریکا هم غوښتنه کړې چې به سفارت په کابل کې پرانیزي. راسخ صاحب زموږ غږ اورئ؟ فکر کوم تخنیکي ستونزه ده. که ناصری صاحب که بیایم د 3 سال که ما میبینیم اینجا جهانی از حکومت فعلی از حکومت فراگیر میخواهد با کدام چرا تعریفش نمیکنه که این حکومت فراگیر کدام مو چهره هایی که در 20 سال اینجا حکومت کرد مردم در این وضعیت مانده مو چهره ها افغانان نمیخواهد چرا باید در حکومت فعلی دخیل باشه؟ نه خیر، مسئله بحث اشخاص نیست، بحث چهره ها نیست، بلکه بحث تنوع سیاسی هست، بحث همدیگر پذیری هست، بحث تعریف از حکومت ملی هست. در حکومتی که مردم بر اساس رای و رضایت خود حضور داشته باشند و نماینده هایی که میآید بر اساس رای مردم بیاید و در او زنان، مردان، کسانی که علما، دانشمندان، استادای اکادمی که پانتون ها و شخصیت های ملی و علمی حضور داشته باشند، یک حکومت معتدله که بتونه نمایندگی از اقوام افغانستان، جریان های سیاسی، تنوع فکری سیاسی داشته باشد، مرکزیت افغانستان کابل باشه و با جهان تعامل کنه و دولت پاسخگو باشه که اعلام کنه که ما پابندی به قوانین بین‌المللی، منشور سازمان ملل متحد، اعلامیه جهانی حقوق بشر و کنوانسیون های بین‌المللی داریم. در خاک ما حقوق بشر مراعات میشه، دخترها و زنها اجازه تعلیم و تحصیل و کار می داشته باشند. یعنی پابندی به حقوق بشر، پابندی به حقوق اسلامی و افغانی هست و
و جهان میخواهد دولتی را در کنار خود داشته باشه که واقعا باعث تشکر. مهاجرت میلیون ها وطن نشه و همچنان پابندی به قوانین داشته باشه. تشکر ناصری صاحب. راسخ صاحب فکر کوم مخکې ستاسې اړیکه ستونزې درلودلې، هڅه مو کړه خو سوال مو وانخسته. اوس راځو دې ته سې تیره ورځ د سویل شاهین شمشا سره موږ سره په مرکه کې ویل چې امریکا هم غواړي کوښښ کوي چې له اسلامي مصر سره تعامل وکړي، خو ځینې ملحوظات غواړي چې باید هغه تطبیق سي. آیا واقعا امریکا دې ته اړتیا لري چې کابل کې خپل سفارت پرانیزي؟ ګوري، امریکا سل په سلو کې غواړي چې په افغانستان کې حضور ولري، د ده سفارت فعاله وي او په دغه سیمه کې کومه لوبه چې روانه ده د امریکا په نه حضور کې زویلی سم دغه لوبه نه بریا ته رسیږي او دا لوبه نه عملي کیږي. نو دغه یوه لوبه ده، دا یوه استخباراتي لوبه ده د امریکا او تک د دغه جغرافیانه، د امریکا شاته تک بیا دغه جغرافیانه د اوکراین د جګړې قرباني کول دغه افغانستان او د افغانستان ولس، دغه ټوله دغه یوه استخباراتي او سیاسي لوبه وه. په دغه لوبه کې اوس که چیرې طالب د خلکو په سترګه کې خاورې شیندي او یا امریکا شیندي، دا دغه ملت بېچاره سره د دغه فقیر ولس سره جفا دی. زه بیا هم وایم امریکا سل پسولو کې په دغه جغرافیا کې د خپل حضور یعنی ملزوم بولی، لازم بولی. ولې ګوري، دلته پوهېږي چې که چېرې امریکا ونه اوسي، چینایان دلته سرمایه ګذاري کوي، چینایان دلته دا معدنیات ټول د دو خپل سیمې لاندې کوي، روسان دلته بلا بل قدرت ترې جوړېږي. د دغه ناخوالو دپاره، د دغه پرېکړو دپاره، د دغه پلانو د نه عملي کولو دپاره امریکا دلته حضور پیدا کوي. دغه اوس تاسې د ترامپ په خبرو کې وګورئ، ترامپ دنیا ته هغه خپل ولس ته وایي، وایي زما دو هدف دی. یو هدف مې دا دی چې د اوکراین جګړه خاموشه ومه، دویم هدف مې دا دی چې وروره بېرته افغانستان ته ځم، خپل نظامي حضور یا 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 د بګرام میداني نظامي ډګر، هوایي نظامي ډګر، وایي زه خپل سینې لاندې کوم. یعنې علت دا دی چې دا اوس هم زموږ افغانستان جغرافیا د دوی د فضايي اشغال تر لاندې تر چتر لاندې دی او امریکا دغه لوبه په سادهګۍ نه پرېږدي. دلته پاکستان چې دغه اوس د عزم استحکام تر چتر لاندې په دغه نامه باندې دا جنګ شروع کړی دی، دا جګړه شروع کوي، دا د هماغه جګړې د امریکا د تسلسل او د امریکا د راتګ دپاره بله زمینه مسایدول ده. راسخ صاحب، د تاسو د خبرو په تایید سره همدانن د امریکا د بهرنیو چارو وزارت ویان ویل سي پاکستان د ترګری لامل سخت ځپل شوی دی او مونږ هڅه کوو کوښښ کوو چې ازم استحکام عملیات په برخه کې له دوی سره ونډه واخلو. په داسې حال کې تاسو به ویډیوګانې کتلی بسې دوی ګډ امنیتي هغه مانورونه ترسره سول، هغه عملیات ترسره کړل. په داسې حال کې پاکستان نورس تر بلې هغه نامنۍ پکې زیاتېږي او دوی پړه پر افغان حکومت اچي. ای واقعا دا یو بهانه ده او که نه به امریکا یو بله موخه لټوي دلته؟ ګورې هم بهانه دی هم بله مخه لټوي. ګوره، دواړه هدف درته دی. بهانه دا ده چې د دغه بهانې د راخپرولو او په نړیوال بیس کې دا مطرح کولو چې همدغه بهانې نه څنګه چې د اسامه بن لادن یوه بهانه وه، وقربان اوسم اسامه بن لادن یوه بهانه وه چې اسامه بن لادن دغه اوس کورنۍ په لندن کې اوسېږي، ټول کورنۍ یې اما دا یوه بهانه ده. زموږ او ستاسو د جغرافیا نه دوی په شلو کلو کې د چین او د روسیې او د منطقې دپاره یو لوی سنګر جوړ کړی و چې خپل د سلاحو لابراتوار جوړ کړي. دغه اوس تاسې ورسئ شینوارو کې چې بمې د مور د مور په نامه باندې یا د بمې چې ملکۍ لاسې وګورئ، ښځې اوس هم مایوبین کېږي. نو دا ګورئ، بیا هم وایم که چیرې زموږ سیاسیون په دغه 15 کلو کې د خپل د وطن د ملي ګټو ته ژمن نه ول او هغه کارونه ونه کړل چې اقلا د افغانستان امن، د افغانستان ملي شتمنۍ، د افغانستان ترقي او پرمختګ ته لاره خپله سوې وای، دوی خپل حزبي، خپل ګوندي، خپل هغه استخباراتي خواهشات منه او مخته یوړې چې افغانستان په دغه سرنوشت اوس هم پاکستان د امریکا یعنی یو نظامي اډه وه او د انګلستان یو سیاسي او نظامي استخباراتي اډه په دې منطقه کې جوړه شوې ده. دویم اسرائیل همدغه دی، د دغه دویم اسرائیل له ادرسه بهانې ټوټي پیسوه، بهانه وروره داعش خراسان دی، بهانه وروره د تروریزم خبرې دي. تروریزم خو خپله دوی تروریزم دي، ودې خدای دې پاره تروریزم خو دوی تمویلوي، تروریزم خو دوی جوړوي. راسخ صاحب، حل لار څه شي کېدلی سي په څو ثانیو کې؟ حل لار په کور دننه باندې اسلامي مرستو کې په څو ثانیو کې څه وخت کام ده؟ ګورئ زه وایم که چیرې واقعا طالبان وغواړي چې د افغانستان د ولس په زړونو کې ځای پیدا کړي، لویه جرګه دې دایره کړي، قانون اساسي دې تصویب کړي، د افغانستان د ولس له ادرسه هغه افغانان چې واقعا مدبره دي، پوهه لري، د وطن ته ژمن خلک دي،
مسلمان دی ورور خپل وطن ازادي خپل وطن ترقی غواړي هغه د خپل دولت سره ځای په ځای کی بدون دې دغه چونو شراله بیا دنیا یې منی او د افغانستان د نجات لار هم دغه دی کچیر دغه کار ونه سو بل جګړې ته د آمادګي ونیسي ورور افغانستان بیا بل جګړې ته دویم سوریا به ترې جوړ شي. تشکر ناصری صاحب. تاسو نم کور بد خیر د حلار راسخ صاحب ویل ناصری صاحب او راسخ صاحب کور مباچ باس کوم سره برخه واخت تر بلخ پرونی تاسو په حضور کې زریګو درنولدونکو په لوی واحد رب مسپارو لوی علم مال شهر چې ریشیاستې خاد و آباد اوسېږي. لاله دلمو مننه.